بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. نن به ان شاء الله مونږه د سیکنډ ایئر د بایولوژي نه بل یو ټاپک کو. ټاپک نوم زموږ سره دی پروډکټیویټي. پروډکټیویټي اصل کې د پروډکټ نوم ته دی او پروډکټ موږ وایو پیدا ورته. ٹھیک ده، مطلب یو شی چې څه شی پیدا کول شي د موږ پروډکټس وایو. نو پروډکټیویټي و زموږ سره د یو ابیلیټي د جاندارو چې هغه ځان کې پیدا کوي بایوماس دی کې اصل ټکی دا دی بایوماس یا ارګانیک میټر. د ډیفینیشن نه لګو ګورئ د پروډکشن پیدا کېدو ته وایي او بایوماس. اوس بایوماس څه شی دی په دې باندې لږ ځان پوهېږئ. بایوماس کلیر. نو بایو موږ ژوندي شي ته وایو او ماس مطلب د کوانټیټي اف میټر مطلب ویټ. لکه دې خبرې مطلب څه شو، لکه فرض کړه دا زموږ سره یو ورکوټی بوټی دی. ټیک ده، دا یو ورکوټی بوټی دی او زه به دا کنسیډر کړم چې مطلب دا زموږ سره 1 کیلوګرام دی، 1 کیلوګرام دی سپوز. نو دې باندې مطلب یو کال تیر شو، یو کال په تیر شو نو دا بوټی خو کافي غټ شوی دی. کلیر. او دا مطلب 10-15 کیلو بوټی جوړ شوی دی. نو دې بوټي ځان کې بایوماس پیدا کړلی او بایوماس په ځای کې ته ارګانیک میټر وي هم دا هم صحیح دی. او ارګانیک میټر ته مالیکول دی ګلوکوز. د دې خبرو څه مطلب شو د پروډکټیویټي. ګوره زموږ سره دا بوټي شنه بوټي چا کې چې کلوروفیل وي. ټیک ده، دیو د نور دا کم چې رڼا ده دا دیو راښکې شي. دا صلاحیت صرف په بوټي کې دی، بل چا کې دا صلاحیت نشته. نو دوی نور نشته، دا کومه رڼا ښکته روانه ده او دا بوټي راکاږي، دې ته موږ وایو لایټ انرژي. نو دا بوټي داسې چل وکړي چې دا لایټ انرژي موږ له کنورټ کې څه شي ده کیمیکل انرژي ده. او دا کیمیکل انرژي مطلب موږ سره په خوراک کې سټور پرته وي یا د بوټي په پاڼو کې، مطلب خو په بوټي کې پرته وي. لنډه خبره ده د بوټي د په ډیفرنٹ پارټس کې دا خوراک یا دا ګلوکوز سټور کېږي، جمع کېږي. ښه دلته کې دا بوټي چې دا کوم عمل کوي او دا لایټ انرژي اړې کیمیکل انرژي ده، هغه عمل ته موږ وایو فوټوسینتھیسس. په فوټوسینتھیسس کې بوټي زموږ کاربن ډای اکساید او اوبه استعمال کوي د نور د رڼا په موجودګۍ کې او د کلوروفیل په موجودګۍ کې. کلوروفیل په دې بوټي کې په میزوفیل سیز کې خپل کلوروفیل شته که نه، نو دوی ته تیاری ګلوکوز. بس دې ډیفینیشن کې او په دې زموږ ننني ټاپک کې اصل خبره دی ګلوکوز ده. ټیک ده، نو دا ګلوکوز دی ورو ورو تیاری دې بوټي کې دا مطلب جمع کېږي. اوس دا بوټی دی، دا بوټی خو ژوندی شی دی او ژوندی شی خو مطلب مختلف کارونه کوي او د کار دپاره زموږ څه پکار انرژي پکار انرژي. نو او انرژي موږ ته له څه نه میلاویږي، دا خو موږ ته پته ده خوراک نه که نه. نو دوی چې دا کوم ګلوکوز او کوم خوراک تیاري دوی دا څه نه څه ګلوکوز مطلب د خپل کارونو دپاره استعمال کوي او باقي دوی د ځان سره جمع کوي. بهرحال موږ د پروډکټیویټي په مطلب باندې پوه شو چې مطلب جاندار دی او په جاندار کې بیا خصوصي بوټي ته یادوم او دې بوټي ته موږ وایو پروډیوسر. څه ته وایو؟ پروډیوسر دې ته ځکه وایو چې دا خپل خوراک په خپله تیاروي. دغه اوبه کاربن ډای اکساید ګیس او سالنډ کلوروفیل په معادل سره دوی خپل ګلوکوز په خپله تیاروي. ښه دا خو شو د پروډکټیویټي په باره کې خبره. لکه ارګینزم دی، ارګینزم مطلب خپل بایوماس جوړوي بس. او تاسو چې بایوماس په ژوندي شي کې چې کومه څه دي، ګوره دا بوټی دی، دې بوټي کې A to Z چې څومره څه دي this is called biomass یا ارګانیک میټر. ارګانیک میټر مطلب ګلوکوز. ګوره فرض کړه دا زه به تاسو ته غنم بوټی دی، دلته موږ یوه دانه کرل، هغه دانه راختله مطلب دا بوټی ته اوس ورو ورو غټېږي نو دې کې بایوماس ورو ورو سیوا کېږي، ارګانیک میټر پکې ورو ورو سیوا کېږي. بوټی دغه ګلوکوز تیاروي، د دې ګلوکوز په معادل سره د دوی دا جسم ورو ورو غټېږي. نو دې ته موږ پروډکټیویټي وایو. اوس پروډکټیویټي موږ په ډفرنټ طریقو باندې تقسیمولی شو. اوس یو پروډکټیویټي دلته ته وګورئ، یو زموږ سره دی، دلته زه شارټ کټ لیکم، یو دی پرایمري پروډکټیویټي، د پی نه مطلب پرایمري پروډکټیویټي، او یو دی سیکنډري پروډکټیویټي. پرایمري پروډکټیویټي به صرف پلانټ کوي، پلانټس مطلب بوټي دي، بوټي دا د نور د رڼا راښکه دا اوبه دا کاربن ډای اکساید استعمال کړو او ګلوکوز یې تیار کړو. ټیک شو، دې په وجه باندې د دوی بایوماس جوړ شو یا ارګانیک میټر جوړ شو. نو دې ته موږ پرایمري پروډکټیویټي وایو. اوس بل دی سیکنډري پروډکټیویټي. چې سیکنډري پروډکټیویټي زموږ سره کېږي په انیملز. اوس لکه فرض کړه دا بوټی دی که نه، په دې کې پرایمري پروډکټیویټي شوې ده، ګلوکوز یا بایوماس یا ارګانیک میټر تیار شوي دي که نه. په دې پسې راغی چېرته یو هاربیورس مطلب چېرته کاو راغی یا ګوټ راغی یا مطلب څه شی راغی که نه چې بوټي خوړل شي، هغه ته دغې هاربیورس یا د غواګړي بیزو دا بوټي وخوړل. دې کې مطلب بایوماس و که نه، په دې بوټي کې بایوماس و. هغه بایوماس دې ځناور ته راغی، ده ته راغی، نو دې مو خپل بایوماس جوړولی شي د دې بوټو نه یا د دې چې دا کوم بوټي وخوړل د دې بوټي د خوراک د وجې نه دا څاروی یا دا ځناور ورو ورو غټېږي که نه، د دې هم بایوماس جوړي، ارګانیک میټر یا بایوماس یا ګلوکوز دې هم مطلب تیارېږي او هغه په ځان کې سټور کوي. نو دې ته موږ سیکنډري پروډکټیویټي وایو. ګوره
موږ یو قسم کلاسیفیکیشن د پروډکټیویټي وایو. یو د پرایمري پروډکټیویټي دا په پلانټس کې کیږي، بل سیکنډري پروډکټیویټي به په انیملز کې کیږي. خا د دې کلاسیفیکیشن نه بعد د دې پروډکټیویټي موږ اوس په بله طریقه باندې کلاسیفیکیشن کوو. یو ته موږ وایو ګراس پرایمري پروډکټیویټي او بل نیټ پرایمري پروډکټیویټي. هغه ما تاسو په اوله کې ویل لکه سپوز دا زموږ بوټی دی، دې بوټي کې A to Z چې څومره د څه تیار کړلي، دوی څومره څه پیدا کړلي A to Z د زیر نه د پاڼ د ګلونو پورې چې څومره څه شی کلیر. لکه د دې چې کله پیدا شوی دی د اوس پورې ژوندی دی، د چې څه پیدا کړلي دغه ټوټل ته موږ وایو ګراس پرایمري پروډکټیویټي کلیر. دا پرایمري پکې موږ ځکه لیکو چې مطلب پرایمري پروډکټیویټي مطلب چې په پلان کې به کیږي. دا بوټی دی او دې بوټي چې ټوټل څومره بایوماس په خپل ژوند کې جوړ کړی دغه ته موږ ګراس پرایمري پروډکټیویټي وایو. او بل زموږ سره دی نیټ پرایمري پروډکټیویټي، شارټ کټ موږ په NPP باندې، دا واره په GPP باندې ګراس پرایمري پروډکټیویټي او دا NPP نیټ پرایمري پروډکټیویټي. د دې خبرې څه مطلب شو؟ لکه دې بوټي چې دا څومره ټوټل A to Z څومره تیار کړي دي هغه کې خو مختص دی چې دا بوټي لیوینګ تھنګ دی، ډیفرنٹ کارونه دی کوي، نو کار خو بغیر د انرژي نه کیږي نه. څه نسته دی د خپل انرژي لپاره استعمال کړو، باقي دي ور سره دا باقي چې څه کوم بایوماس ور سره دغه تمګ نیټ پرایمري پروډکټیویټي وایي. د دې په مطلب باندې تاسو په بل طریقه پوه کوم. لکه فرض کړئ یو سرکاري چې کوم نوکری، سرکاري نوکر ته چې کومه تنخواه ملاویږي د هغې ورته داسې یو پے سلیپ راځي، ټیک ده. داسې یو پے سلیپ نو په هغه پے سلیپ کې یو لیکلی ګراس پے ټوټل سرکار چې دله څومره تنخواه ورکوي، او بل یې لیکلی نیټ پے. د دې ګراس پے ټوټل مطلب یو کس د هغه 1 लाख روپۍ تنخواه ده سپوز، نو په دې 1 लाख کې د هغه نه څه چې فنډ کټ کېږي، اوس مختلف فنډس د هغه ډیټکشن دی کېږي او دله باقي روپۍ ورکوي. دا کومه باقي دي 1 लाख نه روز 92 یا 90,000 چې کوم ورکوي دغې ته موږ نیټ پے وایو. نو دې خبرې مطلب دا شو چې دا بوټی دی، دې بوټي چې ټوټل څومره ګلوکوز یا ارګینیک میټر یا بایوماس جوړ کړی دی هغه ته موږ GPP وایو، ګراس پرایمري پروډکټیویټي. او دوی چې په دې ټوټل بایوماس نه د خپل کارونو لپاره ته صحیح استعمال کړو، باقي چې اوس څه شی پاتې هغه ته موږ نیټ پرایمري پروډکټیویټي وایو. د دویم قسم کلاسیفیکیشن د دې نه علاوه زموږ څه په بله طریقه موږ کلاسیفیکیشن کولی شو. دې ته وګورئ پروډکټیویټي اینډ ټیریسټریل ایکوسیسټم. زموږ چې کومه دنیا ده دې وګورئ دا زموږ دنیا ده. نو په دې دنیا کې زموږ سره څه د اوبو ماحول دي، ټیک ده، څه د وچې ماحول ده. لکه دا زموږ سره د وچې ماحول دی او دا زموږ سره د اوبو ماحول دی کلیر. نو دې اوبو ماحول ته موږ وایو ایکویټیک ایکوسیسټم او د وچې ته موږ وایو ټیریسټریل ایکوسیسټم. په ټیریسټریل ایکوسیسټم کې پروډکټیویټي کیږي او په ایکویټیک ایکوسیسټم کې پروډکټیویټي کیږي. اوس په ټیریسټریل ایکوسیسټم کې به پروډکټیویټي کله ښه کیږي په دې باندې خبره کوم. په ټیریسټریل ایکوسیسټم کې به پروډکټیویټي یو بوټی به ښه پروډکټیویټي هله کوي چې دوی ته مطلب یو وارم ښکلی ګرم شان ماحول، یو هغه ماحول تقریبا د 30 ډیګري سنټیګریډ پورې. د دې نه په بره که ټمپریچر فرض که سیوا کېده نو بیا به د دې بوټو پروډکټیویټي کمیږي. د 30 ډیګري سنټیګریډ پورې خو ښکلی به سیوا کېږي ورو ورو، د 30 نه به بره به کمیږي. دا یوه خبره شوه. او بل واټر مطلب اوبه، نمی ورته په دې ځمکه کې پکار ده. نو چې اوبه هم ډېرې وي، نمی ورته پوره نارمل اوبه بوټو ته میلاوي دي، نو بیا به پروډکټیویټي ښه ښکلي. خو که فرض کړه ټمپریچر ډېر زیات کم او یا د 30 ډیګري سنټیګریډ نه ډېر زیات په بره روان نو بیا هم پروډکټیویټي کم وي او یا اوبه کمې وي بوټو ته، نو بیا هم پروډکټیویټي د دغه بوټو کمې. د چا؟ د ټیریسټریل ایکوسیسټم، د وچې په دې وچه چې کوم بوټي وغیره دي. د دې په مقابله کې بیا زموږ سره د ایکویټیک ایکوسیسټم. ایکویټیک ایکوسیسټم ماته ویل چې په اوبو کې کوم بوټي دي. نو د دې پروډکټیویټي خو مو پېژنو. نو اوس د دې پروډکټیویټي به کله ښایي؟ لکه سپوز زموږ سره دا سمندر دی، ټیک ده، دې سمندر کې څه بوټي دا په بره د اوبو ته نږدې دي که نه، او څه بوټي زموږ سره دا دی په دې یخ کې دي. نو کوم بوټي چې سطح سمندر ته د اوبو د سطح ته نږدې دی، ټیک ده، دا نور دی، نو په دې به ښه ټیټ نور لګي، نو د پروډکټیویټي به زیاته وي. او کوم چې ته لرې یخ کې بیخي په سمندر په یخ کې هلته چې کوم بوټي وغیره وي هغو ته به د نور رڼا پوره نه میلاوي. نو چې نه میلاوي نو د هغه پروډکټیویټي به بیا کم وي، د هغه پیداوار به د هغو بوټو به کم وي. نو ګورئ پروډکټیویټي ان ایکویټیک ایکوسیسټم ډیپت یخ کې چې کوم بوټي د هغو پروډکټیویټي به کم وي او سرفیس ته چې کوم نږدې د هغو پروډکټیویټي به ښه وي. او د ټیریسټریل کې مطلب 30 ډیګري سنټیګریډ پورې چې ټمپریچر میلاوېده نو دوی پروډکټیویټي به ډېره ښکلي وارم، ټیک ده، 30 ډیګري سنټیګریډ پورې ټمپریچر او ویټ زون مطلب چې دوی ته اوبه هم پکار وي. اوس ګوره زموږ سره د وچې د ماحول بیا په دوه قسمه باندې، یو ته ځنګلات دي او بل مطلب صحراګانې. په صحراګانې کې اوبه نه وي نو هلته کې سره بوټي نه وي، نو هلته کې بیا پروډکټیویټي سره یې نه کلیر.
دا زموږ سره نننی ټاپک شو د پروډکټیوټي په اړه کې. پروډکټیوټي زموږ سره یو داسې ابیلیټي ده د جاندار چې هغه خپل بایوماس جوړ کړي. بایوماس مینس ارګینیک میټر ګلوکوز جوړ کړي. نو پروډکټیوټي بیا په دوه قسمو باندې ده. یو د پرایمري پروډکټیوټي چې بوټي کوي او یو د سیکنډري پروډکټیوټي چې زناوري کوي. پرایمري پروډکټیوټي مطلب بوټ خپل خوراک تیار کړي، په دې کې پروت دی، صحیح ځان استعمال کوي، باقي سه پروت دی چې د غواګړي بزراله دا بوټي خول نو دغه بوټي د خوراک د وجه دا زناور ته ګلوکوز یا د ارګینیک میټر هغه ته لاړ، دغه د وجه نه زناور غټیږي. نو دیس از کالډ سیکنډري پروډکټیوټي. بیا موږ په بله طریقه د دې ټایپس ویل. یو ګراس پرایمري پروډکټیوټي ده. ګراس پرایمري پروډکټیوټي دې ته وایي چې لکه یو بوټی دی او دې بوټي چې ټوټل څومره څه بایوماس خپل جوړ کړلی، ټوټل A to Z چې څومره دې اوس تیار کړي، دیس از کالډ ګراس پرایمري پروډکټیوټي. او بل نیټ پرایمري پروډکټیوټي، لکه دا بوټی دی چې ټوټل څومره تیار کړي د هغه نه دوی ځان څه استعمال کړي د خپل مختلف کارونو لپاره، ریسپایریشن، ترانسپورټیشن، یو کار بل کار لپاره استعمال کړي. کنه نو څه شی ته استعمال شو، څه پاتې دی. نو چې دا څه پاتې دی د پاڼو د خوراک د زیلو یا د فروټ په شکل کې څه پاتې دی، هغه ته بیا موږ وایو نیټ پرایمري پروډکټیوټي. خاص دې نه بعد بیا موږ د زګي په لحاظ سره د دې کلاسیفیکیشن کوو. یو د پروډکټیوټي ان ټریسټریل ایکوسیستم، په وچه باندې چې کوم پروډکټیوټي کیږي، لکه دا وچه بار خاوره ده، اوبونه بار، مطلب موږ چې کوم په ټریسټریل په دې ځمکه ګرځو، نو دلته کې به پروډکټیوټي څنګه چې کله ټمپریچر بوټ ته 30 ډیګري سنټیګریډ پر میلاوېده نو دوی به ښکلې پروډکټیوټي کوي، او اوبو ته میلاوېده بوټي ته، نو بس پروډکټیوټي به ښه زبردست روانه. د دې په مقابله کې بیا پروډکټیوټي ان ایکویټیک ایکوسیستم ده. ایکویټیک ایکوسیستم مطلب د اوبو ایکوسیستم. نو چې کوم بوټي سرفیس ته نږدې د اوبو نو هغه به پروډکټیوټي زیاته کړي، او کوم چې یخ ته نو هغه پروډکټیوټي به کمه. دا زموږ سره نننی ټاپک شو د پروډکټیوټي په اړه کې. انشاءالله بیا ملاقات کیږي. تھینک یو، الله حافظ.